نو خلکو دا ویلې چې دا لمر د دې دپاره تندر نیولی ده چې په ابراهیم باندې خفه دی. نبی علیه السلام ورته وویلې چې دا د چا په مرګ باندې نه راځي، دا د الله آیات دي، الله ورباندې خلق کړی. نو دا معنی شو یا د دې خبرې مقصد مې دا دی چې بعضې وخت کې ځینې مصیبتونه، ځینې ابتلاګانې، ځینې کارونه د هغې نسبت موږ خلکو ته کوو، د هغې نسبت موږ بعضې کارونو ته کوو چې یاره دا کار وشو ځکه دا وشو، داسې وشو ځکه دا وشو. نه، چې په کوم باندې شرعي نس راغلی دی چې یاره د بېلمازۍ په وجه، د مونځ د پرېښودو په وجه، د بدکارۍ په وجه باندې، په بعضې ګناهونو په وجه باندې الله پاک ځینې عذابونه رالیږي، هماغه نس سره به نور د دنیا نظام نه د چا دپاره تیزیږي نه د چا دپاره په قراره کېږي.